دانشور ډاکټر سرور خان صاحب ناست دی. ډاکټر سرور خان په خان شهید عبدالصمد خان بایوګرافي په یوکرینی ژبه کې ترجمه کړې ده، ژباړلې ده. نو زه د مختصرو خبرو لپاره بلنه ورکوم چې راشي او سره خپل نظر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو اول د پښتو ادبی ټولنې اسلام آباد د محمود احمد صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې ماته دا موقع راکړه چې راوغوښتم. ډیره مننه. زما خوله او حیثیت ډیر کم دی چې زه پر باچا خان خان عبدالغفار خان باندې خبرې وکړم، خو محمود احمد صاحب چې کوم کار کړی دی واقعا دا ډېر د ستاینې وړ دی. ده نه صرف پښتو ته خدمت کړی دی، چې له انګریزي ژبې څخه پښتو ته کتاب ترجمه کړی، بلکې دا کار خو پښتو ژبه کښې د نورو ژبو څخه کتابونه راوړل خو ضروري دی، خو د خپل اتل د خپل قام د مشر بیرته چې نورو دنیا پر دې باندې ریسرچ کړی دی، پېژندلی دی، او هغه په کم نظر زموږ با اتلانو ته ګوري، څنګه دوی پېژندلی دی، هغه بیرته زموږ قام له راوړی دی. نو ډېر غټ کار یې کړی دی، د ستاینې وړ دی. زه ډېرې خبرې نه کوم. له ما نه مخکې ډېرې ښایسته او ډېرې خوږې خبرې وشوې پر محمود احمد صاحب، د ده په شخصیت باندې ډېرې ښې خبرې وشوې. پروفیسر صاحب ډېرو مهمو خبرو ته اشاره وکوله او یوه خاص خبره وکوله چې خدای ده وکړي. زه به دا دعا کوم چې د خان عبدالغفار خان دا کتاب چې نن یې مخکتنه ده دا د نصاب کښې راسي. پېښه دا ده، کتاب خو په پښتو ژبه کښې محمود احمد صاحب ترجمه کوي. آیا زموږ په دې ملک کښې چې کوم موږ اوسو پښتو ژبه شته؟ ډېر موږ د وطن ډېر لوی لوی اتلان تېر شوي دي، د هغو نومو نشان زموږ په نصاب د دې ملک کښې شته؟ چېرو هغه به پرېږدو. مګر دا د نن تاریخ د خان عبدالغفار خان باچا خان فخر افغان چې دغه ملک د دوی په قربانۍ په نتیجه کې میلاو شوی دی، د خان شهید عبدالصمد خان اچرزی دوی ټول ژوند په جیلونو کې تېر کړی دی. دوی خپل بچان یې لږ کړي وو، خپل هر کار یې لږ کړی وو، او دوی د خان دپاره قرباني وکړي. آیا د دوی به دا زموږ په دې ملک په نصاب کې چیرې یو ذکر شته؟ آیا زموږ بچان د لاهور له به ورسو که موږ پېژنې په یوه نامه پېژنې چې خان عبدالغفار خان د غدار
خانشی د ابو سمت خانه چکزای دا غدار شیز موږ دا رشتہ وی موږ ملک جوړ کړ ک پښتانه نه وای کدا خان ابو غفار خان نه وای کدا د خان ابو غفار خان ملګری نه وای کدا خدای خدمتګاران تحریک نه وای کدا د خان شهید ملګرو د دوی خواري نه وای د دې ملک انګریزانو چاته نور کولای مگر ملک ورته ملال شو کال نه و تېر شوی موږ له پښتنو سره یې څه وکول د بابر هم هېره شوه چې بیا کشمیری کیوم چې پر موږ باندې په بابره کې ګولۍ وچلولې بیا د هغو ګولیو هنر خیم له موږ دا اغوستي چې پر تاسو باندې نقصان شوی دی له هغې لومبۍ ورځې روانه څه تر د نن ورځې پورې له موږ سره څه روان دي تاسو بله ورځ د علي وزیر تقریر په ډېرو خواستیو باندې له څلورو میاشتو د خورک په جیلونو شې وهل کوټلو شې ملګري شهیدان پنځه منټې په ډېر خواست ځینې پیدا کړو او بله ورځ په نېشنل اسمبلۍ کښې او تاسو هغه ده ولې څه وویل نن هم هغه ورځ دې ویلې چې په خړ کمر واقع کښې اما چې ستاسو خبرې استاز یې نه اوږدوم چې له شا له خوا پر موږ ګولۍ د پوج روانې شوې او کتل مې چې دلته زما ملګري پراته شهیدان او واپس یې کم څوک زخمیان شو ګولۍ پر ولګېدې واپس پسې ورالو او پر دا سر سر باندې یو یو ګولۍ نو وویستل او هغه یې شهیدان کړو تاسو اندازه ولګوئ په 2019 کښې زموږ په دغه ملک کښې زموږ دغه زموږ پوج دی زموږ په پیسو دی زموږ په هر څه باندې دی نو نن هم زموږ دغه حال دی زه خبره نه وکړم ستاسې اورې بیا شکریا ادا کړم ما ته موقع راکړه خو سوال دا دی چې پښتو ژبه له موږه وړې ده اخیره خبره دا ده وایي که یو کوم پوهانه ویلي دي که یو کوم غرمه یې د ټیکو ضرورت نشته د پوجو ضرورت نشته صرف له ده څخه د 45 کلو دپاره د دغه خپله مورنۍ ژبه لرې ده او کوم غلام دی موږ غلامان یو له موږه ژبه لرې ده موږ چې کومه نن په خپلو کورنیو کې چې پښتو ویایو غلطه یې ویایو موږ په پښتو ژبه کې انګریزي ویایو اردو ویایو عربي ویایو فارسي ویایو خپله دیکې موږ قصور نشته دکې د سټیټ د ریاست قصور دی چې له موږه یې خپله ژبه لرې کړې ده نو کوم چې محمود احمد صاحب کوم کار کړی دی چې په پښتو ژبه باندې بیرته دا یې ډېر خوش قسمته دی چې د دومره لوی غر سره د دومره لوی ستوري سره یې خپل نوم خپل نوم لتړلی چې تر څو پورې دا دنیا وي دا غفار خان به وي فخر افغان به وي او محمود الحسن صاحب به له ده سره سورژمندی وي خوشحاله اوسئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ ډېره مننه محترم ډاکټر سرور خان صاحب زه اوس په ډېر درناوي مشر جرنلست مبارک زیب خان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل خیال موږ سره شریک کړي محترم مبارک زیب خان السلام علیکم د پښتو ادبي ټولنې اسلام آباد مشرانو په سټیج مشرانو ما ته نن داسې ښکاري چې لکه زه ډېر زګونو ته ځم ډېر فنکشنز ته ځم ډېر سیزونو ته ځم خو نن زه داسې فیل کوم چې لکه دلته کې دومره پوهان ناست دي دومره دغه ناست دي چې د هغو د مخې خبرې کول ما دپاره لکه دا به ډېره ګرانه وي خو ایز اے جرنلسٹ زه به دوه درې خپلې خبرې تاسو سره شیئر کوم زما اسلام آباد کې 20 کاله وشو زه چې کله اسلام آباد ته رالم نو دلته کې په د ګوتو په حساب سره پښتانه جرنلسټانو او زه چې کله رالم نو زه پخپله
په پښتون پسې ګرځېدلم چې دلته څوک پښتون جرنلسټ راته میلاو شي نو هغه پښتو پښتونولۍ هغه دغه کې ستا یو اٹیچمنټ وي دغه وي نو اوس تاسو مشرانو ته صرف دا ویل غواړم چې الحمدلله مونږ اوس تقریبا شپږ سوه اووه سوه پښتانه جرنلسټان لرو په پینډۍ اسلام آباد کې ماشاء الله په دې دغه کې جرنلسټان ډېر زیات شو بیا مونږ د پینډۍ اسلام آباد چې کوم د صحافیانو کم زمون چې سیاسي دغه دي نو په هغه کې زمونږ د پښتنو یو دغه دی زما اوس ټینیور پوره شو زه د پینډۍ او د اسلام آباد د صحافیانو صدر عموما نو زمونږ څلور زره صحافیان دي نو په هغه کې پنځه شپږ سوه پښتانه دي دا نور ټول د نورو ژبو والا دي خو دغه نورو ژبو والا هم زه خپل مشر کړی وم او د هغو لکه دا هم زمونږ دپاره ښه خبره وه خو زما یو دوه تاسو ټولو مشرانو نه ګیلې دي او ډاکټر صاحب ستاسو خبره به زه مخ په وړاندې وړم ګیلې زما دا دي چې زما شل کاله دلته وشو خو لکه همیشه دپاره به ما دا محسوسوله چې زهی نما یا کېدی شي دا ما کې دننه هغه هغه خبرې داسې دي چې هغه د پښتونولۍ یا هغه نیشنلیزم هغه سیزونه را پکې وي چې زهی نما نو د اردو ژبې دلته کې ډېر په دغه طریقې سره محفلونه کېږي په اسلام آباد کې او هغې ته دومره په میډیا سوشل میډیا هغې ته دومره د غور کوي او هغې ته سیاسي خلک او ډېر غټ غټ خلک د هغې سپورټ هم کوي نو لکه څو ورځې مخکې د هغې شپږمه چې کوم د اردو لټریچر فیسټیول شوی په دلته اسلام آباد کې او هغه چې په کومه طریقه د اردو ژبې دا کم امپیریلیزم چې کوم په طریقه سره په اردو به مونږ راوستله او په مونږ ټولو باندې اراده کړه همیشه لپاره به زما په اردو کې د 33 نه زیاتې نمبر نه راتلې زه د اسلامي کالج ګریجویټ هم یم ایف ایس سی مې اسلامي کالج نه کړله خو په اردو کې به زما ټولو نه کمې نمبر راتلې خو خبره مې صرف دې لپاره کوله چې د پښتو سره زمونږ مینه شته خو زمونږ سره میډیم نشته دی زمونږ سره اپورچونیټیز نشته دی ډېر پښتانه دي د هغو بچي د پښتو نه محرومه شو هغه پښتانه اپروټډ شو د ټیرریزم په نوم باندې د دهشتګۍ په نوم باندې هغه د خپلو کلو نه راوشړل رالو او هغه د پنجاب یا د سند په علاقه باندې سیټل شوي دي ظاهره ده بچي په غاړه دي کورونه را په غاړه دي او ژوندي به هم پاتې کیږو نو چې د هغې لپاره مونږ ځونو زمونږ ژبه هغې په وجه ډېره متاثره شوه زه دا تاسو ټولو مشرانو په نوټس کې دا خبر راولمه چې مونږ ته ستاسو په دې لحاظ سره تاسو ډېر پوهان یې مونږ نه پوهیږو چې تاسو په دې خبره ډېر ښه پوهیږئ چې د دغه خلکو د دغه ماشومانو دپاره چې ټیکنالوژي دومره زیاته راغله چې نورې ژبې د ټیکنالوژي په طریقه باندې ښودلی کېږي نو پښتو ولې نه شي ښودلی کېدی او که داسې څه وي نو تاسو مونږ سره هغه مونږ سره شیر کړئ چې مونږ هغه خلکو ته یو سیکرټري به زه تاسو ته مثال درکړم هغه د سواد دی خو په کراچۍ کې دغه شوی دی اوس ریسنٹلی ریٹائر شوی دی د فائنانس ډاکټر وقار مسعود خان ډاکټر وقار مسعود خان زه یو ځل کور ته بوتلم دا ډېره پټه خبره ده خو خیر اوس راغله اوس به درته وکړم هغه زه کور ته بوتلم نو هغه ما ته وویل وویل چې خپل فیملی ټری را واغسته ما ته وښودله لکه چې هغه باره کې ټول خلک وایي چې دا ماجر دی نو هغه ما ته چې فیملی ټری وښوده نو وګوره زه یوسف زه یم زما د سواد سره تعلق دی او زه غواړم چې زما بچي پښتو زده کړي ما ته څوک داسې پښتون وګوره زما بچو ته ټیوشن وکړي پښتو ورته وښيي نو داسې ډېر خلک داسې شته چې هغه غواړي نو لکه پښتو ادبي ټولنه دومره مؤثره ټولنه ده او ډېر خوشحاله شو ډېر مشران تاسو راغلي پریس کلب ته مونږ ډېر په مشکله سره دومره خلک دلته کې راغونډو او ماشاءالله تاسو چې به کم تعداد راغلي د دې ژبې سره او د هغه سره ستاسو مینه نو یو خو زما تاسو ټولو نه دا دغه دی چې په دې حوالې سره مونږ له څه سوچ وکړي د ادبي ټولنه ستاسو په کتاب باندې زه خبرې نه کوم ځکه چې په هغې ټولو خبرې وکړې ما ویلم نه دی خو زه په هغې په کانټیکسټ باندې پوه شوم مینه چې زمونږ د ژبې سره شته خو مونږ ته اپرچونیټیز نشته دی مونږ ته دغه زمونږ ټوله خبرې ستاسو صحیح وایي دي مونږ په ژبه کې ټوله اردو راغلې ده مونږ په ژبه کې ټوله انګریزي راغلې ده او هغه ډېر کم د پښتو الفاظ پاتې شوي دي نو د پښتو ادبي ټولنې نه زما دا ریکوست دی چې تاسو مونږ سره پریس کلب کې تاسو مونږ سره د یونین په لیول باندې
تاسو مونږ سره مونږ مشرانی او مونږ تاسو کشرانی چې سونه مونږ کولې شو تاسو به سپورټ کوو تاسو ته پاره منډي وو او دا یو خ جذبه ده چې مونږ دغه ماشومان کم چې په پنجاب کې لویږي کم چې په لاهور کې لویږي کم چې په کراچۍ کې لویږي چې هغه د ژبې نه محرومه پاتې نه شي او اخر کې زه دا ویل غواړم چې د پښتو سره او د پښتو د میوزیک سره زه وایم ماته داسې پښتون نه ښکاري چې هغه به د پښتو د ژبې یا د پښتو د میوزیک سره به د هغه شوق نه وي او مونږ چې څومره به انګریزي ووایو خټک صاحب زه په 2009 کې په سټینفورډ یونیورسٹی کې ما چې کله سبق وایو نو زه یو ورځ اعلان کې ناست وم پښتو میوزیک مې په لیپ ټاپ لګولو نه یو جینې راله ماته ووایي چې یاره آریو پٹھان ما لگ سوچ کے لانا جی ارے دے تو زما سنگ ماں خون دقت پتلو نہ چل رہے دے نہ سنگ ارے تو پتہ ہو لگے جیسے پختون نیم بیا میں تو لگ سات پاس تپوس ہو لگ سات نما تو یہ تو پختون میوزک اور دے نہ ملا پتہ ہو کلا چی لگا لگا نمونگا پختانا کد دنیا پہ ہر زے کیوں کہ پہ انگلینڈ کیوں کہ پہ ہر زے کیوں نو دا پختون میوزک اور دا پختون سر زمنگا شوق دے منگا غواڑو زمنگا بچین دائز دکی او دار سو کی خوب دی حوالے سرا تاسو غوندې کې پوهان او تاسو غوندې کې انټلیکچوال او سکالرز چې دي تاسو زمونږ د پاره لږ سوچ وکړي او مونږ تاسو کشران ان شاء الله په جرنالیزم کې مونږ ډیر کسان او دړه د کومې نه تاسو ټول تار کله وایم ډیر خوشاله شو تاسو دلته راغلي الله هم هر کله راوونه او ان شاء الله نیکسټ ټایم به دې نه ښه غوندې کې پروګرام وکړو دا پروګرام چې دي دا تاسو ریګولر کوي چې د پښتو ادب باندې پروګرامونه هغه شانتې کې وشي کوم چې په نورو ژبو کې کېږي ډیر ډیر مهرباني ډیر ډیر مننه مبارک زیب خان مونږه پښتو ادبی سوسایټي د 13-15 کالونو په اسلام آباد کې د پښتو ژبې ادب د ودې ترقې لپاره کار کوي زمونږ میاشتي اجلاسونه د اکیډمی آف لیټر رائټر هاوس کې کیږي او وخت په وخت دغه شانتې دستوري کوو دلته زموږ ملګری اکبر سیال ناست دی دین د ادبی سوسایټي برخه پاتې دی اوس هم زموږ ملګری دی او کلچر پښتون کلچر اسوسیشن د سوري د لاندې دی او په یو بل انداز د رنګونو ماښام هغه تواتر سره کوي او زموږ اسرار صاحب د تورو د ماشومانو دپاره د پښتو ادبی سوسایټي لخوا هغه چاپ د ماشومانو دپاره ډېر ساده نظمونه لیکلي دي او دغه شانتې شفق صاحب پښتو اردو بول چال یو کتابچه چاپ کړی ده نو دا هلې ځلې کوو خو دا تاسو چې څنګه ووي نو په دې او یا ډاکټر سرور خان چې ووي نو مونږ ته هغه حیثیت نه راکړی کېږي کوم چې زمونږ حق دی نو دا اوس د حق دا خبره چې دا بیا د سیاسي مشرانو بغیر دی چې هغوی دې د پاره آواز اوچت کړي او مونږ به په خپل ادبي انداز هم د دغه حق لپاره جدوجهد کوو او زه دا یو خبره هم کوم تاسو خبر وکړه چې په 1986 کې مونږ 1986 کې چې مونږ پښتو ادبي سوسایټي جوړه کړه نو په دا حقیقت دی چې د دو بای دو خبر چا کولو لپاره به مونږ سفارستونه کتل ولې چې په هغې کې یو پښتون نو نن د الله تعالی شکر دی چې اسلام آباد کې په ټولو میډیا کې الکترانک او پرنټ میډیا کې د مبارک زیب خان طاهر خان نور زموږ علی مسعود او نور زموږ دغه داول ملګری ناست دی دغه شان ګڼ زلمیان هغه راغلي دي او مونږ ته ډېرې اسانۍ دي او دا سفر به په مخ ځي زه په ډېر درناوي باندې د باچا خان د فکر فلسفې عملی ادبی مبارز شاعر ادیب او پښتون مجلې چیف ایڈیٹر او د محمود احمد دا کتاب چې څومره په ښکلې بڼه کې تاسو په وړاندې دی د دې په ښایست کې د دې په ترتیب او تدوین کې دا هغه لوی لاس دی ډېر په درناوي خپل ملګري
حیات روغانی ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل نظر منسک شي. ښاغلی حیات روغانی، شروع کوم په نامه د خدای چې قدم یې راته سپارلی دی. زما هسې یوه شخصي رایه ده او زما خواهش دی، دا خواهش هم زما دی چې دې سره دې ټول اختلاف وکړي، چې د خبرې کولو حق هر چا ته حاصل دی، هر څوک دې باید خبره نه کوي. دلته دومره یو سیز و یو خبره وه، مشران داسې دي مخکې خبره به دوی کوي. د دې کتاب ما ته د نوي مې په لسیزه کې چې کوم چاپ شوي وي د دې ژباړې په پښتون کې زما له نظره نه وي تېر شوي. زه په 2015 کې محترم زموږ استاد فدرایی مروت صاحب سره سالی پښتونخوا سټڈی سینټر ته ور کړی وې په باچا خان پوهنتون کې. نو هلته نه ماته پته ولګېدله چې محمود احمد صاحب دا ژباړې کړې دي. زه دې نوم خبر یو موده کې ما د انګریزۍ د دې چې کوم کتاب و دا مې لوستی و او په دې اهمیت باندې پوهېوم، ځکه چې که مونږ د بایوګرافیز د زور تاریخ ته رانیسو او یو تمهید تړو چې د هغې زما په خیال اوس خو وخت نه دی، د پروټاکس نه راځو او د نیپوس پورې راځو، د طبقات سادی د هغې خبره کوو، تقریبا د بابلي صاحب شاګر چې کوم د بنومیا پورې چې هغه کوم خلک لیکلي دي، یا دا اوس یو زموږ رشید احمد صاحب اتفاقا هغوی د سوات او د ریډیو سره دی، هغوی په دې پښتو کې ژوندلیکونه باندې کار کړو چې هغه بیا د بلوچستان د کوټې اکیډمۍ لخوا هغه چاپ شوی دی. د هغې لپاره ما یو سیز لیکلی اوس ایمینینټ کریکټرز دي او څلوېښت کسانو، نو یو پوره یو ترتیب دی چې هغه را روان دی، اهمیت لري. او څنګه چې دلته کې خبر وشولې د محمود احمد صاحب د فلمونو د شوق نه د استاد د ناوله پورې د بایوپیک پورې دغه سلسله چې راورسېده چې واقعاتي هم دي، او ډېر مبارک زیب صاحب هم خبره وکړله، زمونږ افکار والا هم خبره وکړله. زمونږ د دې مسلو حل چې کوم دی نو هغه لنګر کلاول نه دي، زمونږ دا مسلې قامی دي. صحیح شو، او زه وایم چې په دې وخت کې سم کیږي که نه، د چې سم کیږي کوم ځای کې هم سکار کیږي که نه، دا د لوی غنیمت دی. لکه هر سړی په خپل ځای باندې ناست دی، یوه اداره ده مبارک دلته کې راغلی دی، مزدورۍ له هغه لګیا دی پښتانه راغونډی، سیال لالا چې کوم دی هغه لګیا دی، هغه یو کلچر یو سیز کوي، افکار لالا لګیا دی د مارګلی په لمن کې دا او په لمن کې دا، یو شور دی دا جوړ دی، دا به منظم شي، دا به ښه شي، موږ په ارتقا باندې باور لرونکي یو، دا به دغه شان کې راځي. شفق صاحب ډېر په شفقت سره خپلو خبرو کې یادونه کړله، سردار خو کوشش وکړو چې خوب غش باندې نیغه نه خولي، بعضې شي ته تکلف نه چې لکه پروګرام دی او پخانت راکې ده وحلاله، بعضې پروګرامونه د سړي په زړه کې سي د هغې د اهمیت نه خبر وي، څه د هغه پروګرام څه پروټوکول هم وي. لکه موږ داسې وکړو اکثر پروګرامونو کې چې یاره بس لکه پنځه کسان راغون شول، موږ چې خټک صاحب موږ عربو کې نو هلته زموږ یو مشر و، هغه ډېر خواخوږی انسان و، هغه موږ چېرته کې د ادبي پروګرام کوو نو هغه به موږ له 1500 ریال راکول، پای کې بحال هم بک شو، آی کې بچے مو شو، اللہ ساؤنڈ بم شو، سے بینر بینر بم پگلا چاپ کو اگر بم شو نو اگر زم بول رہا کہ میں شرمیل مو دیو کہنا تے دی تہبے عمر زادہ افغان سے تا سو پی جنی مون یو زے کہ ولادو نو اگر خندہ نشین را گئے مو تے ولی یو سرا را سر ملو شو وی ما تے وین جستا سو اگر مشر چ گندے کہ مشر مل ما اگر بو پلان کے پلازا کو حلال دے بو پلان کی زے کہ نو یو تا سو تکلف کو لی یو دا سو پروگرام کو لی لکه دا تاسو جو کو لکه په کار چې دی چې کوم حق دی زما په خیال زه چې څومره ځان تله ما څومره ګورم نو زه مې چې مونږ لا د دې کتاب حق نشو ادا کولی، د دې یو
سو تاریخی حیثیتونه دی او تاریخی وجوهات دی یو خود رشد احمد صاحب چکم دا ریسرچ کړی دی چې په هغه کې منظوم چکم دا زما ژوند زو زما زمانه دی د عبدالخالق خلیق صاحب په خیر ګرو رسی دا هغوی کتاب هغوی ګڼلې دی چې دا لومبی ژوندلیک دی بایوګرافي ده د پښتو دا هغوی د معلوماتو پورې دا د هغوی د څېړنې مطابق دا زه د هغوی په څېړنې په بنیاد خبره کوم چې دا لومبی بایوګرافي ده بیا د ازادۍ جنګ هم دا هغوی دی بیا مختلف واقعاتي د ژوند یو خاص برخه دا د پدریم ساقي صاحب هم هغه موږ سره ملاوېږي د ژوندون نه راواخلي او تر د صبر د جنګ پورې او تر د خدای خدمتګاره پورې او تر دې پورې چې د باچا خان کفایت شهري کې هم چې کوم یو واقعاتي یو څیز هغه یو برخه د ژوند یو اړخ هغه چې کوم دی هغه رنګښتې دی کوم چې د بایوګرافي بنیادي تعریف هم دی د هغې یو جز هم دی حصه هم ده نو هغه د خلیق صاحب بیا دا اوس مونږ د ناظم سرفراز خان کتاب د دې کتاب سره مونږ چاپ کړو دا هغوی ژوندلیک دی بیا اوس دا یو هفته لس ورځو شولې د زمرود جرنیل بابا ژوندلیک چې کوم دی یو ډایري چې کوم دی دا هغوی ډایري ده هغه د باچا خان مرکز د نورالامین صاحب او د جاج سبزي صاحب دي په زیار باندې هغه چاپ شو تقریبا استاد محترم هم بده ورځ ځان سره یوړو دغه دا کتاب لکه څنګه چې په دې باندې لیکل شوي دي په سریزه کې چې څنګه ڈی جے ٹنڈولکر صاحب خپل هم خبره کړې ده او د هغې ورته هم ذاکر حسین صاحب چې کوم و هغوی ورته هم په خپلو هغه مختصرو لیکونو کې خبره کړې ده او هغوی ورسره معلوماتو کې بیا مرسته هم کړې ده دا بالکل د هندوستان نه مطلب د غیر پختون سیمې نه چې یو لومړی مکمل بایوګرافیکل یو ریسرچ بایوګرافي چې کوم راځي زما په خیال هغه دا ده او زخیمه هم دا هغه وخت دی چې د دې نه کم از کم اووه شپېته کې دا چاپ شوی نو تقریبا دې نه شل کاله پس بیا خلکو چې کوم نو سټن لیول پر پیسې ورکولې چې موږ له مولیکا کنه او دا هغه خلک دي چې دا د مهرو صاحب په دغه باندې خواص باندې او د دې سړي یو حیثیت هم دی چې د دې د مخکې د ګاندھی جی چې کوم اته جلد دی هغه کار هم د کړی دی او دا هغه پس دی په خپل باندې سریزه کې وای چې ما بنه کولې زه د بل چا په خلو باندې کوم کار د غاړه نه دم خو د باچا خان شخصیت بیا داسې و چې زه دې ته اړوم او دا ځان لپاره احساس ګڼم چې ما دا کړې وې بیا په هغې باندې د اندرا یو اعتراف دی زه ما کته هغې یو خبره پای کې کړې وه ون از ورکم بای ا فیلینګ آف شیم دا یو وړوکې غوندې کې یو سیز دی چې زمونږ مخې ته راځي چې ون از overcome by a feeling of shame one can only hope that Bacha Khan in his compassion will forgive us our failure us failure char se de mun ko waga da sharma khan pa khabar ban walari da sharma khan da gurzon pa khabar ban walari muhtaram sarbar sahab یو خبر وکړلې وي زمون فوج دی زمون پی سي دی زه ډېر په ادب احترام سره ورسره د دې کتاب سره دا خبره تړلې وي ملکه سره داسې وقفه په منځ کې نه ده چې پی سي زمون دي نور زه نه منم چې زمون دي او خدای دې ورزه کړي چې یي خپل جازي داسې خپل سي د دې کتاب نه د باچا خان د ژوندلیک زما ژوند د جدوجهد پورې او د هغې نه د ساقي صاحب د ژوندون پورې د هغې نه زو زما زمانه د هغې نه د ازادۍ جنګ د هغې نه د خدای خدمتګار تحریک د ناظم سرفراز خان کتاب چې څومره هم لیکل شوي دي د دې پښتون په مختلفو ګڼو کې یو شخصیت هغه دلته کې په دوو وجودونو کې ناست دی بلکې په څلورو کې ناست دی مولانا عنایت الله د تورو چې محترم اسلام تورو صاحب او شفق صاحب دی دوی والد صاحب دی چې دا هغوی لیکنې مضامین کې مونږ ته راغلي دي ما یو څیز د دې کتاب په دې دغه باندې اگر صحیح پروف هم ما کوم د معلوماتو ترسیل د واقعاتو د بیان یو رنګوالی
among a school you work scout literary, a cover of Boka, no Jagaba, Chilaka, Tabatagashi, Ubuski, no Jagaba, a perictus to you, no Jahiri son of the Tilago, a sugar son of a bank, but you lagado. But they can move in which the Malumato, the Tersida, Nezam Duras of Bardaste, Chagada, Patelki, Paziristanki, Pazareki, Chasadaki, Paswabeki, Bafaki. چرتم خدای خدمتگار دی او هغه واقع بیان کړی دا تا ته واقع مکه ملاویږي تا ته بدلی کې ضروره ته ملاویږي تا ته بدلی د نویت او شدت واقع د شمیر د یمنه غش ملاویږي نو دا د دې هم به سیس دې چې کبا چا خلنه د لیکلو جواب د خپل یاداشت نو تا ته دا سیس ضرورت نو دا یو ډیر زبردست د احمد کاکا د خدای خدمتگار مونږ چې څومره دا معلومات ګورو نو معلومات دا چین چې کوم دی دا چین ډیر زیات مستقل دی او هغه مونږ ته زلداگر چکم پدی والے جما دغه د تصور دغه دغه چې د دې زیرم چکم دا کولمبی ز چې د دې د ساينټیفیک ریټی سره دا غونډولو منظم کوشش شوی دی نو هغه د ڈی جی تندولکر په دې کتاب باندې هغه شوی دی بل دې د دې کتاب د نوم چې کوم دی کنه دا فیت از بیٹل دا اصل کی بنیادی طور باندې د تورات یو دغه د صورت ته دغه یو اسره دا چې لکه خو دې په چکم دې د باندې د انسان د اعتماد جوړ شو بیا یو وخت داسې راشي د اعتماد مات شي د ادم یقینیت په دغه موده کې د انسان سره تشویش وي ویره وي د سره تذبذب وي د پویږي نه لاره باندې نه رسیږي خو بیا خدای په دې کې وایي چې دا صلاحیت یې ښې دی چې دې لار عمومي دی د خپل یاره چې کوم دا ماتې کوي دی د خپل چې کوم په دې کې دنه دا تذبذب دی د دې ته هغه سوالونه رااله کوي جوابونه ولو لټوي نو هغه هغه آیت چې شروع کوي د هغې د تورات نو هغې کې دا خبره کوي چې بیت دا فیت اټ از ا بیتل زه وایم چې دا په شعوري طور باندې دا نوم اخیستل شوی دی او محترم استاد ګزارجلی صاحب په ترجمه خبر وکړه دا او په دومره لوی حجم کې بعضې ځای کې ترجمه ښکاري چې یو تکلف وي کېدی شي داسې خو زما لپاره د دې سند چې کوم دی د دې سند چې کوم دی نو هغه دا دی چې کله ما د دې نوم وکته چې عقیده مجاهده ده عقیده جنګ نه دی یو لفظي یو لفظي معنویت یې ورکړی دی دا چې اټس ناٹ ا بیٹل یو جنگ مطلب ایک سا مجاہدہ نو آگے تا یو قسم دا یو دیر اصولی نظریاتی فکری یو تاریخی زبدوی مجھے یو تقدس اگر ورد دیو ورکر دی یو سپیزلتے ورکا پا برخ کر دا نو زمان پارا جکنے لنبیا دی ترجمی دا خبر رایا دا نو ما دا نم جکم دے دا فیتس بیپن ما دا دے دا نم پر اگبانی ویڈیو چی آو دا سره سوک چه دا کتاب جبالی دا سره پا دی کتاب پا مانا هم پوه دی پا چا چه لکره شوه دی آغا سره هم پی جنی پا دی کتاب که جسره هم چوه دی پا آغا واقعات بانده هم پوه دی دا غی پا نتیجو بانده چه غلا را روانی دی رازی با آغا بانده هم پوه دی او دا کم لفظونه چه تندول که لکلی دی پا دی بانده واسره هم پوه دی نو د بیت از فیت از بیتل چې کوم هغه یو حل ورکړو نو هغه حل داګه دا و چې را تورات کې چې کوم کوي هغه دا و چې د خوده اطاعت د ته د یې دا تزبزب دا شي د دنه او باسي خبر کی نو چې کړه دا فیت از بیتل ګورو نو وایو چې د خوده د مخلوق خدمت چې دې هغه د دنه دا ویر باسي هغه د دنه دا تزبزب باسي اگر د دنیا د تشویش وباسي د اندېښنې چې کوم دی دا د منځ دوړي نو دې کې دا یو ډېر وی یو مانوي یو سيزو هغه فیتس بیتل کې وو په دې د باچا خان په فیتس بیتل کې دا یو دوه بنیادی سيزونو چې هغه زما مخه راغلي ما یو د پریویل چې زه دغه ته هم فکر راته چ خبر را لاند کا خو زه به مومن مو نه ویل شو لږ ما ته خاطر ولګو زه په دې عقیده مجاهده باندې دی
9/11 باندې ما څو کرښې لیکلې وې او هغه کرښې پرون زمونږ حافظ احسان شیر کړې وې نو زما مخې ته راغلې. زه هغه یم اوسم 9/11 لومبې منظر دی. معصوم مسیح ورغومې غېږې کې نیولې ترېدلې سترګې ولاړ دی. مقدسه مریم په نغري اخودې تبخي باندې خپلې سترګې او زما زړه ولیتوي. زه د ګناهګار چینارونه زار تراشم خپلې څانګې ریبم. بامیان کې ولاړ بودا طاهره کې ناست ابوالهول او مکه کې پروت تور کاڼی شریف ماتم کوي. دویم منظر، زه ګناهګار چینار د صلیب تمثیل د زلمی مسیح وینې زما په ګناهګار وجود بهیږي. دریم منظر، لغله مریم د آسمانونو په دبخي ورتیږي غونځیږي. د پلار لور وړانګې د مریم سفر ساتي. زه د اشنغر نه جلال آباد پورې زرغون، خدای دا تک د سیند په غاړه اوبو کې د کابل وینو ته ګوري. دا ځل چې مسیح زیږیدلی دی د خدای وینې زما د وجود نه بهیږي. من حیات روغانی یو وسیع لوست لري، وسیع او ژوره. مونږ وایو چې دې دغه شان مونږ یې اورو خو وخت چې دی نو هغه ډېر کوتاه دی، پلس کلب چې دی نو هغوی ډېر د وخته مونږ ته ویلي دي. زه اوس د محترم محمود احمد صاحب ته پاس کوم چې هغوی راشي او مونږ سره خپل خیالات د دې دستوري او د دې کتاب په حواله شریک کړي. محترم محمود احمد صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله تعالی په نوم باندې چې موږ ته ژبه راکړل ده. موږ انسانان پیدا کړو، موږ ته ژبه راکړل ده. دا کتاب چې ما لیکاو د دې په شا باندې چې کومه د چا نصیحت د چا مشوره ده، هغه اجمل خټک صاحب ولیکل. چا هغو ماته وویل چې ته سرکاري نوکرې، د ته خپل دقه کار وکړه. دا به ستا د پښتون پختون قوم بد دی، د هغو سره همدردي او ته چغې او دغه مه کوه. زه که په دې وخت باندې زموږ دا بشر ناست دی خټک صاحب، زه د سوات اوسېدونکی یم او په سوات کې پخوا نه سیاست و نه دسې څه وو. موږ چې سټونټاون په هغه ورځو کې سیاست شروع شو او موږ د مټې په کالج کې وو چې دا زموږ بشر راغی او موږ په هغه کې د پښتون سټونټ فیډریشن بنیاد کېښود. ما ته د ده هغه شکل هم یاد دی، د ده ملګري راته هم یاد دي او د دغه الفاظ راته هم یاد دي، ټکی په ټکی چې دی وچ کلکو دنګو او دا ویښتي دي سره راغلي. زما پړکې د دغه نقشه وسوم ده د ده دا خبرو اورېدو سره. خدای ته پته ده چې څه دي ولې دي، خو هغه د ده خبرې زموږ پړکې پرتې دي، د په هغه جذبه باندې موږ روان یو. بهرحال هر څو چې وکړو هیڅو هم نه دي کړي. په کار وو چې موږ څه ډېر څه کړي وې، خو سپینګیرو شو او ژوند داسې تېر کړو هیڅ څه ونه کړو. که پرس که څه کړي دي دا د دې مشرانو په وینا او د دوی په ګایډنس باندې څه کړي دي، نو زه د دوی ډېره زیاته شکریا ادا کوم. باقي پاتې شوه دا خبره چې پښتو سره مینه لرم، دا په چا احسان نه دی. دا الله تعالی په ټول موږ باندې فرض کړل دی چې پښتو نه وای نو موږ به نه وو، زموږ ژبه به نه وه. ځکه په انسان او په حیوان کې فرق صرف د ژبې دی، او چې د چا ژبه نه وي نو هغه ته انسان نه شي ویلی کېدی. نو دا د الله تعالی په موږ احسان دی او دا زموږ د ټولو فرض دی چې موږ د خپل ژبې هر څومره چې زموږ طاقت کېږي چې د هغې د ترویج او د هغې د ترقۍ لپاره کار وکړو. زمون بشر ناست دی، هغه به خبرې کوي او وخت ډېر لنډ دی. زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم او ډېره مننه وکړم چې په دې تنګ وخت کې او حالت کې د ډیوټۍ وخت و تاسو خپلې ډیوټیانې پرېښودې او راغی او په دومره ګڼ شمېر کې شرکت وکړو. نو دا ستاسو د پښتو د مینې هغه ښکاره ثبوت دی چې د دې انکار نه کېږي. مننه. ډېر ډېره مننه. اوس قافلې دې بې خطره درومې، موږ ورته لار کې مشالونه بل کړم.
د باچا خان د قداول شخصیت پسنګ کې راستر شوی شخصیت او زمونږ د ټولو لارښود د نوي کل د پښتو ادبي سوسایټۍ دپاره د محترم لارښوونې د هغې مونږ ته د شفقت لاس او لارښودنه هغه دا تنظیم تر ډېره رسولې دی. تاسو ټول دې زمانه ښه پېژنئ ډېر د هغې هغه نه کوم پښتون دانشور او د دې دستوري مشر میلمه قدرمن محترم افراسیاب خټک صاحب ته بلنه ورکړو چې راشي. شروع کوم د لوی خدای پاک په نامه چې بخونکی او مهربانه دی دې ونډې ډېر محترم صدر صاحب اور ڈیر محترم محمود احمد صاحب ڈیر محترم حیات و غانی صاحب ڈیر محترم مبارک زیب صاحب اور ڈیر و خاغل و درنو پختنو رنو ٹول ناول ز د پختو سوسائٹی تھا مبارکی وینا چہ اوی نن د دے ڈیر اہم کتاب د ژباړی دستوری تھا ماتے عزت رو بخلو چزے رو اللہ بھائی تو مبارکی وینا اور شکریہ احمد آ کو حقیقت دادے چھ مونگا پښتانه چې یو زموږ جغرافیه داسې ده چې مونږ د هندوستان دروازه پاتې شو تیر 3000 کاله ټولې حملې په دې لاره راغلي دي هندوستان ته نو جنګونه شوي دي مسلسل. دویمه ده چې مونږ ډېر اوږدې ودې پورې قبایل پاتې شو قبایلي ژوند ټوله دنیا قبایل وه خو بیا خلک راوتلي دي مونږ ډېر اوږدې ودې پورې قبایل پاتې شو او منځ کې دومره تباهي راغلې ده. غني خان به دا خبره کوله چې مونگا تمدنی حافظہ چدا دی کی گیپس دی دی کی فاصلی دی شلونو ندی یعنی شلون پکرا غلی دی نو تاسو گوری دا گندہارا تمدن سبرا عظیم تمدن خو بیا چی دا کو اول عیسیٰ علیہ السلام دی پیدائشنا اول سلو کالونا تر سلو سو کالو پوری دلتا ہو بیا چی کلا وای دا سپین هنام راغلو دا تمدن تباه کړو بیا دا خو مونږ پوهېدو نه په دې باندې جوړول خو لاسه کوي چې هغسې پینټینګز یا مجسمې مونږ جوړې کړې وې مونږ پوهېدو نه چې هسې شی وي نو دا یو مسله مونږ سره شته نو هغې په وجه زموږ ژبه چې ده زیاتره شفایي یعنی زبانی پاتې شوې ده اورل زبانی خبرې پکې زیاتې شوې دي کتابونه کم دي او چې کوم وو هغه هم سوځېدلي دي جنګونو کې نو مونږ ته ډېر کم را په برخه شوي دي نو شلمې پیړۍ کې دا خبره بیا شروع شوه چې پښتو کې کتابونه لیکل او دا شروع شو نو یو خو دا خبره ده چې پښتو ژبه کې دا کار په کار دی او دا ډېر اهم کار دی. دلته مونږ پاکستان کې تقریبا 4.5 کروڑ منځ کې پښتانه وو او د دې تقریبا په نیمه پښتانه دومره افغانستان کې دي چې تاسو وګورئ نو مونږ یې زه ویلی شمه چې مونږ د 5.5 کروڑ پښتانه دنیا کې مگر زمونږ ژبه کې کتابونه چاپ کیږي نه او اوس هم تاسو کې دلته مونږ چاته چې تاسو پرایویټلی وایي داسې په مایک باندې به نه وایي خو که تاسو ورته وایي چې پښتو کتاب هغه وایي زه پښتو نه شم ویلی نو حقیقت کې هغه کې ځان باندې اعتماد نشته که کتاب خلاص کړي شروع کې دې ویلی شي ځکه چې دا خو خپله ژبه ده دا خو مورنۍ ژبه ده. په هر حال د ژبې مسله یو لویه مسله ده او دا زمونږ د شناخت مسله ده او زمونږ شناخت د ضربې لاندې دی د ګزار لاندې دی استعمال ټول نه زیات زموږ په شناخت باندې گزار کړی دی. خو بهرحال دا کتاب اهمیت دا دی چې دا یو خو دا ده چې دا باچا خان باره کې دی. باچا خان شلمې پیړۍ کې زمونږ تر ټولو لوی مسلم سیاستدان رهبر او مشر او حقیقت دا دی چې مونږ ویلی شو چې د پښتنو د تاریخ درې غټ قومي تاریخونه چې اول د پیر روخان چې هغه د اکبر پاچا په زمانه کې وو د مغل اکبر او بیا زمونږ خوشحال خان خټک وو چې هغه د اورنګزیب پاچا په زمانه کې وو بیا باچا خان چې په شلمې پیړۍ کې وو یا خان شهید او داسې نور مشران هم ورسره نو دوی حقیقت دا دی چې دوی پښتنو ته د ژوند لاره ښودلې ده. د باچا خان باره کې رښتیا خبره دا ده چې مونږ لا اوسه پورې دې پوره نه پېژنو زموږ خپل زموږ نسلونه ځوان نسلونه نه پوهېږي
چې دې څوک حقیقت دا چې موږ خوشبخت وو خوش قسمت وو چې موږ دې عمر لیدو څه موده مو کار مخ ورکړو دې مشر بوډا موږ ځوانانو خو حقیقت دا دی چې د هغه شخصیت چې و په هغې کې کمال دا و چې هغه یعنې تاسو وګورئ اشنغر مومن د جلسې سره په خوا کې یو ځای دلته نه پاسېدو بیا ټول هندوستان کې وګرځېدو زموږ د قومي تاریخ چې دی خوش قسمتي دا وه چې دا جنوبي ایشیا ته خور شو د جنوبي ایشیا چې منځنی بهیر دی هغې ته ورننوتو نو دې کې تعصب نشته تاسو وګورئ یعنې دا سندیان دي زمونږ رونه دي مونږ یې ورته ډېر احترام لرو خو تاسو وګورئ هلته کې د کلیوال سند چې دی هغه بیخي ځان ته پاتې شوی دی او د بار نه چې خلک راغلي دي هغوی څوک ځان ته ماجر وایي څوک ځان ته څه وایي ځکه چې هغې کې ده مونږ تاسو وګورئ پېښور ښار کې زمونږ د قومي تاریخ مشران هندکوژه وي ځکه چې زمونږ تاریخ کې دا غجایش وګرځي تاسو وګورئ زموږ حکومت چې راغی مونږ پنځه ژبې مونږ په رسمیت وپېژندې پښتو په سر کې بیا ورپسې هندکو بیا ورپسې سرایکي بیا ورپسې چترالي بیا ورپسې کوهستاني ځکه چې دا باچا خان د تحریک برکت و چې زموږ سترګې پرانیستې وې کنې دا به مونږ ویل چې بس ټول به پښتو زده کوی دا یعنې خو دا هغه خو فاشیزم و یعنې هر چا مونږ ټولو ژبو ته احترام وو نو هر دا چې باچا خان چې دی د مونږ ته د ازادۍ لاره او بیا ټولو نه غټه خبره ده چې هغه پښتونولۍ کې اصلاحات وکړو پښتونولۍ زموږ قبایلي د ژوند یو قسم ته تګلاره ده زمونږ یو قسم ته قبایلي ژوند نړۍ لید دی نو باچا خان په هغه کې اصلاحات وکړل مثلا هغې کې یو خو دا ده چې قومیت خبره یې وکړه قبیلو په ځای مونږ قومیت ته بولو پراخ قومیت ته بیا دا ده چې دې کې تعلیم خبره یې وکړه تعلیم باندې دغه ډېر زور او تعلیم حقیقت دا ده چې حقیقي ژوند خو تعلیم دی بیا دا ده تاسو وګورئ چې ښځې د ښځو تعلیم ښځې لیکوالې پښتون رساله کوي چې شپږ څلوېښتم کې د الفجان خټکه بله ورځ وفات شوه هغې شپږ څلوېښتم کې داسې شعرونه لیکلي پښتون رساله کې چاپ شوي دي چې نن به هم دنیا کې ډېرو کمو ژبو کې داسې د ښځو د حقوقو دپاره هغوی او دا باچا خان په دې خبرې ته ډېر یعنې ډېرې حمایت به کولو او دا به وي چې که تاسو د یو قام د تمدن یا تهذیب اندازه لګوئ نو وګورئ چې دوی خپلو ښځو سره څنګه سلوک کوي دا د خیال کې معیار و د تهذیب نو هغه یو سیاسي ډېر صرف نه او خپله به وي مونږ به چې کله منو هغه به وي چې زه خو سماجي اصلاحات یا ټولنیز اصلاحات ما کول غوښتل هغې یعنې هغې دا وه همیشه هغوی چې سیاست خو چونکې انګرېز مونږ ته لاره ونیوه نو مونږ سیاسي شو ځکه چې مبارزې باندې مجبور شو نو عرض دا چې هغه یو مسلح و یو لوی رهبر و او دا خبره چې عقیده مجاهده ده تندولکر دا کتاب ما 1971 کې چې زه پېښور یونیورسټۍ ته راغلم سبق ویلو ته نو دا کتاب ما ولیدو او زما ډېر خوښ شو خو ما یې ډېر اثر وکړو انګرېزۍ کې ما ولوستو او ما ډېر خواهش وو چې دا ترجمه شي لکه چې دا محترم شفیق صاحب وفرمیل دا حقیقت دی چې ما وخت د نقیب رساله به چاپ کېده زمونږ یو ملګری و مصطفی کمال دا د ماستر خانګل صاحب بچی و هغه به دا رساله چاپ کوله نو څو کیسټونه به اردو کې چاپ د دې ترجمه د انګرېزۍ نه ځکه چې رساله په وکړه او څه مو د قیوم خان د کتاب شو کنه ګولډن ګن ان د نارت پټان ویسټ فرنټیر هغې به ما هغه هم ترجمه کول شروع کړو قیوم خان مې ډېره بده ولګېده بده خبره نو رساله مې بند کړه او مونږ یې ونیو چاپې ما پرې مونږ په نیولو ولګېد نو هغه خپل دا دنیا کې یوازنی مصنف و چې په خپل کتاب یې بندیز لګولی و داسې څه ته نه یې اورېدلي خلک داسې وایي کې کله کله چې خپل یو کتاب ولیکي بیا خیالات بدل شي بل کتاب ولیکي خو په خپل کتاب باندې بندیز سوبلګي ده په خپل کتاب باندې بندیز برحال عرض مدا دی چې عقیده مجاهده ده دا تندولکر چې سره کلي دي حقیقت دا دی چې هندوستان کې د ازادۍ مبارزه جنوبي ایشیا کې د ازادۍ مبارزه چې ده ډېر رهبران کانګرس چې آل انډیا نیشنل کانګرس دا یو واقعي قومي تحریک و دی کې د ټولو مذهبونو خلکو د ټولو طبقو خلکو د ټولو علاقو خلکو د ټولو ژبو خلکو او دې کې څلوېښت پنځوس شپېته داسې کسانو چې مونږ ورته ویلی شو چې دا لیډران او هر یونه چاپېره پارټي جوړېدای شوه خو دوی ټول په یوه پارټۍ کې نو دې خو دې ټولو کې دوه کسان داسې وو چې هغه په هندوستان کې اوس هم ځلیږي اوس هم ټول هندوستان هغې ته احترام کوي هغې کې یو ګاندھی جی او یو باچا خان یو وجه غلی بنده یو خدا چې دوی ډېر لوی مبارزین وروستۍ خبره دا ده چې دوی دپاره باچا خان وایي چې کله کانګرس جنگ حمایت وکړو د دویم جنگ عظیم نو دوی د کانګرس استعفا وکړه دوی ځکه چې نه ادمي تشدد خو زما عقیده ده زه څنګه یعنې خپلې عقیدې خلاف
سیاسی گوند سره لاړ شو د هغې لپاره دا عقیده وه نو دا مجاهده چې ده دا سپیشلی جنګ پاک جنګ مقدس جنګ خبره ده نو د هغې عقیده وه دا خدمت د انسان خدمت او دا رحمان چې تندولکر ډېره خواري کړې ده او لکه چې روحاني صاحب وایي حقیقت دا دی چې د باچا خان ژوند او جدوجهد باره کې دا ټولو نه ښه ریسر شوی کتاب اول اوس خو ډېر لیکل شوي دي پی ایچ ڈی ګانې وشوې ډېرې خبرې راووتې خو هغه وخت هېڅ شی نه وو او لکه شفق صاحب صحیح خبره وکړه چې اول دا د فارغ بخاري صاحب کتاب و مونږ اردو کې هغه لوستی وو ما یاد شي چې سر کې د باچا خان یو قول لیکلی وو چې میں جس راستے کا مسافر ہوں وہ کانٹوں سے اٹا پڑا ہے دا سر کی لکھی ہوئی چیز سخت لا خوب بیا دا کتاب چرا ہے دس رڈیر کمی پر شو سکے ٹنڈول کر ارکائز سلاڑو دا ٹول لائبریری ہو کتے زور ریکارڈ ہو کتو اور دوسرا تھا سوبری ڈاکٹر ذاکر حسین چھ ہندوستان صدر ہو اور ہم سر یو قسم تا خواری کرے دا حمایت کرے دا سر نو دا ڈیر خری سر شو کتاب دے اور یو قسم تا مفت پر ڈیر ہم سکے دے چې اوس یو رسو په هندوستان کې دا ټول شوینه موږ ته په لاس راتلی که نه دا د راجمه کړي دي او زمونږ د راتلونکو نسلونو سره ښېګړه کړې ده او بیا محمود احمد صاحب لکه چې وویل ما دې سره بټه کالج کې لیدلی چې پښتون سویم فیډریشن جوړولو ته موږ ګرځېدو نو حقیقت دا چې دوی هم ډېر لوی کار کړی دی چې دا ترجمه یې کړې ده او دا سواد ته بیا یو دا حاصل دی اعزاز حاصل دی پښتنو ډېر ریاستونه جوړ کړي دي هندوستان کې هم جوړ کړي وو او دلته خپل وطن کې هم جوړ کړي دي خو د یو ریاست ژبه هم سرکاري ژبه پښتو نه وه یو د سوات ریاست وو چې سرکاري ژبه یې پښتو وه دا لومړی ریاست وو او ژبه سپیشل هم ډېره پاکه ژبه وه نو حقیقت دا دی چې دا ژبه هم ډېره ښه ده دوی د یو قسم ته د سوات پښتو چې ده خو دې کې یو عرض به تاسو وکړم ځینې ملګرو تشویش ښکاره کړو چې څنګه مونږ یعنی دا ژبه زمونږ دې کې خلک نور شیونه راګډېږي دې ته برخطا کېږي ما پښتو ډېره موده تجرید یعنی بېله پاتې شوې ده آئسولیٹڈ نو دې کې دا چې اوس نورو ژبو سره نږدې شوه ډېر نوې ټکي به ورته راځي وارخطا کېږم ان شاء الله پښتو به وي یوې خبرې تاسو ټولو ته درخواست کوم چې هر ځای کې خبرې کوم پښتو باره کې نو دا یوه خبره خامخا کوم چې تاسو چې پښتو کې مونږ خبرې کوو باید شمېره پښتو کې ووایو اردو کې چې کوو اردو والا شمېره وایو انګریزي کې چې وایو انګریزي کې شمېره وایو خو اکثر مونږ شمېره خبرې پښتو کې کوو شمېره دا انګریزي یا د اردو په ما سره خطره دا ده چې که مونږ خپله شمېره په کارو نه نو دا به له لاسه ورکړو یعنې زموږ ته خپلو نیکونو نه سوونو زرګونو کالو نه ژبه راپاتې ده او شمېره او چې اوس خدای مه کړه چې اوس ورکه نه کړو چې که په کارو وي نه خو دې کې خطره ده چې مونږ نه ورکه شي نو عرض دا دی چې دی چې که څنګه لیکلې ده حقیقت دا دی چې ډېره سپیشلي ژبه ده ډېره خوږه ترجمه ده ما یقین دی چې زموږ راتلونکي نسلونه به دې نه فایده اوچته کړي دا خبره کول چې دا به کورس کې شاملېږي که نه یوه خبره تاسو زه وکړم دلته طاهر خان صاحب خبره وکړه چې باید داسې مشران چې دي دوی په نصاب کې شامل شي خو ته وایي چې بدقسمتۍ سره زموږ ریاستي پالیسۍ ډېرې تنګ نظره دي یوه خبره زه تاسو وکړم یعنې که دوی کې عقل وي که نه پاکستان ریاست په چلوونکو کې حقیقت دا دی چې دوی باچا خان ته ضرورت لري باچا خان دوی ته ضرورت نه لري دا دوی دوه اویا کاله دوی شپټو ساتلو نو دوی پټ کړی شو نور په دوو ګوتو پټېږي تاسو وګورئ باچا خان ایئرپورټ راغی باچا خان یونیورسٹی راغله خلک په نورو ذریعو باچا خان خبرېږي نو دا خو د پاکستان د پاره خوی چې دوی منلې وي حقیقت یې منلې او هغې په رڼا کې یعنی دا پاکستان د پاره ښه وه خو بدقسمتۍ سره دوی خو د خپلو دوو غلطیو له وجه یعنی دا بنګال چې څنګه تاسو ولیدل چې یو اویا کې جدا شو نو هغه هم دغسې غلطۍ وې نو امید دی چې دا به انشاءالله کورس کې هم شاملېږي دا د هیڅوک اشاره ونه شي که نن نه سبا که سبا نه بله ورځ که خیر وي دا به کېږي او زه خوشحاله یم چې تاسو رښتیا خبره ده چې ډېر په مینه راغلي او ډېر وخت کېناستی اوږدې خبرې مو واورېدې او زه خبرې اوږدوم نه نو خبرې به دا دی ستی جان په به شعر کلاسې کړم چې ستی جانه پښتانه به غلامان وې که پیدا په دوی کې فخر افغان نه وې ډیر ډیر مننه قدر منو محترم مشره زه د دې نه وړاندې چې محترم مشر او د دې دستوري مشر ته بلنه ورکم یو ځل بیا د پریس کلب اسلام آباد د انتظامیه ملګرو د پښتون
journalist association the malgaro da gido de daro staso da tolo muhtaramo pohtano munavirino minawalo staso pakhpal ratak de dasturita bolau khala takhpal tarafa da pohto da biso society islamabad da tolo malgaro rakhwa taso manana ko kurada nidar tawayu bukhara sani da mardan turu yo kale de aw padave kali ke yo dam turu nawaban di aw da dave tarsang yo bala kurine da ilmo danish pe profan aw pawala sara pakhtano ke مشهور و معروف دا داغی علمی ادبی فکری خدمات آغا محفوظ دی پا دغی کورینه که یو شخصیت سنگ چایا پرو غالیوی آغا حضرت مولانا عنایت الله صاحب دا تورو چی عالمی دین و مهو او آغا دا باچا خان خدایی خدمتگار و تر مرگ پوری دا خدای دا مخلوق خدمت پاملی توگا و پفکری توگا غا یاری و ساتو او ددقی کورینه بیا دو مولانا سر زامن محترم اسرار دتورو سر او محترم مشتاق و رامان شفق چی پاده بیل کوکی در ممر شفق کنون پی جنده و خوخولشی نزو پدر درناوی خپل محترم مشر استاد اسرار صاحب د تورو ته بلنه ورکوم چې اجازه شي الحمدلله وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون زمارونو مشرانو او کشرانو پختنو زمانه مخکی زخو و حضرت مولانا ابوالکلام آزاد مولانا محمد جوهر دا ڈاکٹر ذاکر حسین دا حضرت موہانی دا عطا اللہ شاہ بخاری او دا شورش کشمیری نمونه ناخلما خو چې کوم تقریرونه وشو نو دا زما د دې دور د اجمل خټک د اعظم خان هوتی د بیګم نسیم ولی خان او د میا افتخار غونډې د فصیح او بلیغو خلکو تقریرونو هم پکې علم و هم پکې فکر نو زه به څه ووایم خو ما چې کوم آیات شریف وی نو چونکه تاسو پښتو ادب سره تعلق لرئ دا د قرآن کریم د سورۃ الشعراء یو آیت دی په دې کې د موسی علیه السلام او د فرعون په ډېر مختصر ادبی رنګ کې یو کیسه ده چې دا غیر مماثلت زما د لیډر زمونږ د مشر د پښتنو د خان فخر افغان سره دی په دې کې یو لفظ راغی په دې آیات کې چې ان ائت القوم الظالمین قوم فرعون تاسو وګورئ په دې قوم کې بنی اسرائیل هم سلاغی ندی غلامان جو کرو پا دغا قوم کے حضرت موسیٰ ہوں
امپدی قرآن کی وجہ کے راضی چکان قارون من قوم موسیٰ قارون موسیٰ علیہ السلام دا قوم ہو ددی مطلب دا شو چپیو قوم کے با دا مختلف نظریو دا مختلف مذہبن خلقی اور حغب مند دیکھ پر خور دا حفاظت پر خاطر برداشت کو اور غیت پر ضرور پشان دور زمن نبی علیہ السلام چی مدینی مورید تشریف یور نہ التے پیکٹ آف مدینہ اگر مدینی معاہدہ اوپر غیر مسلم مسرا نو دا فرعون چو دے پاک دی آیات کی موسیٰ علیہ السلام تا حکم حکم چتلاشا او دی ظالم قوم تو ہوا ہے چتا سو رخدے نے یری گئے نا تتا سکر اگو ٹوی چیز کو یری گما یر او پکی سڑی دن دا یرا دخل عقیدہ بازی خدے پاک اور عقیدہ مضبوط کر یری گما زدر سرے ماں بیا ہوئی چیز ماں پتی جب کی لکنت تھی دا فرعون پا دربار کے خبر پوری جی دا سٹو کے خونے وے اور فرعون دا سی حاکم چاغذان تا خدے وے دا دین پا کم باند گزارا نکی دا الہ زان تا وے ما تا با سجدے کے وے غب ہوئی زما حکم بمنے نخدے پاکو سر رورم کو ندور تدا حکم ہوشو چتا سو دعا لار سے اور غت خبر ہو کے اس تدی ورتا خبر ہے کہ سو ہی ورتا نہ دا یو بل آیات کے دا خبر راضی چے فکولا دی دوار ورتا ہوئے انا رسول رب العالمین چے من دوارا دا رب العالمین استازی یو اور پسی فوراً ہوئی چھ ان ارسل معنا بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل من سر خوش کا ازاد کر دے غلامینا نو فرعون و توئی چھ وہ جے پتا زمان دا احسان نشتا تا زمان پا دے دربار کی من اڑتی نرے بے کڑی ساخونا موروانا دے پلا منتال تربیت در کر بلا خبر دا چھتا یو گناہ نو کڑی تا یو کار نو کڑی دا سیا چھتا کڑو این اگر یو قبطی دا غد لاسا پا خطا بانے قطر شیو نو اگر ارتوئی چھ درستا خو دا کار ما پا آغا وقت کے کرو چھزن اپو ہوں واقف مو او اس جزستا سنو او یری دم نو او تختی دم فرار شو نو خدای پاک مال اخپل حکم راکل او زی اخپل رسول کرپن نو اس خطا سنو دم پبل رن کر آگا دیم او دا خبر اتر تکون چتا سو سمیلیاری تراشے نو دا فرعون ورطا سوئی دیو توئی چی داستا رب العالمین لا سوکتے قرآن شریف آیات مفہوم دے دا نخوہ توئی چی زما رب العالمین ددے آسمانوں ددے کائنات ددے زمکے ددے پمنس کی چی صدی ددے رب دے ددے نے دو یا موجزہ بلے سکی دیشی چی منگ روزانہ بھی نوچے دا آسمان دے دا نور دے دا زمکہ دا زخو چھ دے زمکی دا گورن نو حیران شا دا خڑی خوری دی دا مالا مرچکیم کئی زماو تا ضرورتی تریخی دا مالا گنیم کئی اگا خوبی دا مالا سیبم کئی دا مالا انگورم پیدا کئی دا مالا خشاکم پیدا کئی دا کم کم کارنو مالا نکئی زچ دیر دوی سینس دان شا نو دا اس پن نوا جاز جوکم مشین با جوکم آر سپو میتو رسی ایٹم بم بم جوکم ترپوکم لیکن اس پر نخزنشم جوڑو لے دا خدے پاک جوڑا کرے گا ہر
پر اصل کے چھے کم سیزنے نو دا غیر پیدا کون کے خدای پاکتے او اغیر ساتی نو اغاو تداوی دے غفل دربار کے خلق تو ہوئی جنہی رسول ترم گو رہے دا تاستا رسول را رہے گلے شوئے دے دا خو لیوانے دے پر ہر زمانہ کے حق گو سڑی تا ہر خلق لیوانے ویلی دی سوکتے پر ایک اُسے ہو پر ایک پیسم مئینی دیاو تخبر خلق مشورہ رکھتا چھتا دد مقابلے لخبر علیمان اگر جادوگر ساہران رو گوڑا اگر مقابلے وشو اگم تید اللہ تعالیٰ پا حکم دے پیغمبر اگتڑا نو پکار داؤں چی سر تسلیم خم کری اگر کم چید بی خلق و علیمان اگی خو امن رب العالمین تبا سجدہ پرے وطن او دا خبر اپنا چھے آمن تو بے رب بی موسیٰ و حارون مند موسیٰ و دا حارون پا خدے باندی ایمان روڑ نو دا بادشاہ و توئی فرعون چھے خواہ زمان دا ازن مخ کی تاسو ایمان روڑ زبستا سنا لاس اوخ پی پریکم او بیارم پسولے کم دے تشدد تا اگا خلق تنگی گی چھے دا ہری عقیدہ مضبوط ہے عقیدہ دا عقد نہ جوڑ شوئے دے عقد غوڑے تا ہوئے یو خبرہ یو اصول یو مفکورہ چھے تپا دے زڑا کے کلکا غوڑا کے دا عقیدہ شی دے تا نظریہ ہوئے مجاہدہ جد جہد او کوشش تا ہوئے دا دغیب عقیدی پا بنیاد چھے تسکے نو اغا جد و جہد دے باچا خان دا پوخ ایمان خاوندو دا غلار دا ارمی تشددو دا تشدد لار نفرت او دشمنی او افتراق پیدا کئی دا ارمی تشدد لار چرا دا مینہ پیدا کئی او جنگ اس خطور دنیا دا منی چی دا دا مسلو حل نرے جنگ دا امن پا مرے دا مرگ خنجر دے جنگ وجل کوی سیزل کوی سقر دے جنگ آدم تکی تکی کری ہلاکت دے جنگ ملکون جہنم کی شور و شر دے علم پوہا او ہنر باید چہ انسانان یو بلتا رانیز دیکھڑی منہ محبت او اتحاد پاک پیدا کی دا صفتنا دا عدل او انصاف باعث شی بالحق او دا بالحق اوپی جن کن طاقتنا چی دا کمزور او دا آزادے او دا معاشی خوشالے او معاشرتی سکارے پا حکموں حملے او قبضے کے حوید دنیا امن برباد کی عقبت چخ پل بچی ہم خوار کی دارویہ بدلبر غاڑی پاخر کے زا دد ادبی پختو سوسائٹے دا مشران و ملگرو دا زرد اخلاصا شکریہ دا قوم ہاں چدی زمانوں پہ یو کمزوری بے علم او فقیر سبیلہ دا مقور کا چی اگر دے صدارتو کی زدہ صدارتو نو جو گا سڑے نیما دکھو ستاسو لخپو دخوا برابر انزان نگم زمانونو زلزل آوردو مانا تپوسو شو چی تدا ادبی ہر زلو کیسیس دا کم وقت نا دے نما پخپن پور کی پختون رسالہ نہیں دلے ہوگا دا پلار خبری میری دلے ہوئے ما خادم محمد اکبر خان پخپلو جا کیلی دلو داگا خبری ماں تیادوی دا سی دور مشرانو چاہی سر ملاقاتونا کے دل نو زمال و ہم دا ارمانو چہرے اور از بدا سی راشی چیز پل سپوشما چیز من دا پختانا پتا دینو دا قومنو سیاد شی من بم ترکیو کو رو رو
اوس خو ماته ټول خلک بوډا ہوئی ځکه چې زه اتیا کال نوړې دوا خو ما لا دا تسلیم کړی نه ده چې زه بوډا یم دا بله خبره ده چې هر اډوکې مې درد کوي کوي تر سو پورې چې را کې سای نو هغه خبره اردو چې ابھی تو میں جوان ہوں لگیا پہ ما اور سو خو بکو ما نو زما به دا خیال ہو چې زما په جن با خدای پاک سکالی راوگی خو چرا نلا بیا مون خلق دا چلو کو چې ځان په الفاظو کې پټ ساتو ځان ته تسلی ورکو نو ما دې آزادۍ ته وایي چې مه راځه خو مه وایا چې نه راځم خلق داسې نه وایي چې نه راځي رابه شي چې وایي خو چې زه نه یم دا به څه راچلوي دا به څه راځي خدای پاک ته تاسو خار او آباد لري وسلام ډیره ډیره مننه قدرمنه او محترمه مشره اسرار صاحب د ټولو او محترم مشر افراسیاب خټک صاحب او ګران ملګري حیات روغانی صاحب ډاکټر ګلزار جلال صاحب او تاسو ټول یو نړۍ مننه چې تاسو موږ له زموږ په وړه شان وینا ځان راورسو او تاسو ټول مینه وال راغلی واورېدل او زما یقین دی چې دا کتاب به تاسو واخلئ د دې لوستل ډېر زیات ضروري دی د دې مخکتنې او د دې مشرانو خبرو مقصد همدا دی چې تاسو دا خپل کتابونه وګورئ او د خپلو اتلانو نه د خپل تاریخ نه ځان خبر کړي دلته زمونږ جرنلسټ ملګری شفیق او داود خان راغلی دی هغوی ته مونږ مننه وایو او یو ګران کشر وکړی دیشا دوه درو نومونو دپاره ویل د کتاب نو د کتاب باره کې د پښتو ادبي سوسایټي اسلامآباد دا پریکړه ده چې دا کتاب او هر کتاب د پښتو به مونږ په خپل هم بیه اخلو په بیه به اخلو او نورو پښتنو ته به هم پاس کړو چې هغوی دا کتاب په بیه واخلي نو مونږ به مننه یو چې دغه ملګري دا کتاب په بیه واخلي ډېره ډېره مننه اوس به یو کټ کټ چې زبا چا خانه یما زبا چا خانه